السلام علیکم زمانو مو سرجن جان اکبر دی او زو بیسیکلی سرجیکل سپیشلیست ما او زله ثوابه کې تقریبا د ټولو نه سینیئر موست سرجن ما او د خدای پاک فضل دی چې لکه زما مریضان می ډیر دی او دا غیر لپاره زه د ایڈورټیزمنت کوشش نه کوم خو خبره داره چې بعضی سیزونه د سړي ذهن ته راشي او هغه غواړي چې یاره د دې نه نور خلق خبر شي نو زه تاسو ته نن د ډاکټرۍ په باره کې او د سرجرۍ په باره کې خبرې نه کوم بلکې زه تاسو ته د یو بل خبرې متعلق خبر کوم او هغه دا دی چې د بني ادم په حیثیت باندې او د مسلمان په حیثیت باندې مونږ له پکار دا دی چې مونږه په دې دنیا کې ونې وکرو او د ونو کې بیا د فروټو ونې وکرو زما د ډاکټرۍ د علاوه د ډاکټرۍ د سبق نه علاوه د دین په باره کې هم ما باقاعده په مدرسو کې سبق ویلی دی او د رسول الله صلی الله علیه وسلم کوم فرمودات چې دي کوم ته چې حدیث مونږ وایو هغه مې ویلي دي زه تاسو ته نن د رسول الله صلی الله علیه وسلم د یو دوه درېو حدیثونو ترجمه وایم یو حدیث دا دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې اووه سیزونه چې دی هغه صدقه جاریه ده اووه سیزونه صدقه جاریه ده او په هغې کې په څلورم نمبر باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي من غرس نخلا چا چې یو د جوار د کجورې ونه وکرله مطلب د فروټو ونه وکرله نو دا صدقه جاریه ده او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د صدقه جاریه هغه په خپله تعریف کوي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې صدقه جاریه هغه شی دی کوم چې د جون نه پس په قبر کې د سړي په کار راځي او په هغې کې دا اووه سیزونه ذکر دی چې یو پکې د فروټو ونه ده رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د مسلم حدیث دی مسلم شریف حدیث دی چا چې ونه وکرله او بیا د هغې حفاظت یې وکړو تر دې پورې چې هغې میوه شروع کړه او د دې نه چرن رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چرن پرن یا انسان څومره م وخوړه دا د دې د سړي دپاره صدقه ده رسول الله صلی الله علیه وسلم چې فرمایي چې دا صدقه ده نو دا یو ډیره اسانه صدقه ده او هغه دا ده چې بس فروټ وخوري د هغې سیر راواخله په ځمکه کې یوه رومنډه خدای پاک به پې باران وکړي دا به لوی شي خلک به تینه وخوري واړه لوی چرن پرن دا ټول سیزونه به راځي او د دې نه به خوري او د دې دا سیډز به د یو ځای نه بل ځای ته وړي او هلته کې به دا کیږي نو دا د ده لپاره صدقه ده نو ما د دې په وجه باندې بلا شي ونې ځای په ځای وکرلې خلک راته وایي چې ستا دومره ځمکه شته نو زه وایم نه زما ځمکه نشته خو خدای پاک وایي الیس ارض الله واسعه آیا د خدای پاک ځمکه ډیره ارته نه ده نو زه وایم چې د سړکونو غاړه د موټروی غاړه د نیرونو غاړه د لارو غاړه پردی مقبرې دا ټول ځایونه چې کوم دی نو هر ملک ملک ماس کې ملک خدای ماس بس په دې کې چې کوم دی نو مونږه ځای په ځای د فروټو ونې کرو او خدای پاکې کوي او داسې بله شي د فروټو ونې مونږه کرلې دي چې د هغې نه د خلکو اوسه فایده کوي لکه زه به تاسو ته وایم چې ما په بله شي ځایونو کې د کاغذیانو بوټي کرلې دي هغه کاغذیان کوي او خلک ترې نه خوري دغسې ما بله شي د انګورو بوټي کرلې دي او خلک ترې نه انګوران خوري دغسې ما د انارو بوټي کرلې دي او خلک ترې نه انار خوري
او اوس می کوشش داره فی سبیل الله فی سبیل الله جی بالکل فی سبیل الله زما ور سره هیڅ کار نشته دی بلکې زه خوشاله یم چې زه ماشومان وینم یو ځل دا چر شو چې شاتیتان می کړل او هغه ته یو ماشوم رسید نه هغه وی کنه زمانه به اوس دی یو ټاکو باسي ما ورته بچی ته کم یو تزان رسو وی دی اوتا ما ولا لاس کدا غین می ولا ربر نه را کوس کلو ما هوندا اخرى او د دې لپاره چې دین کړی چې دا زما د پاره دی زه تاسو ته یو بل خبر وکم زما چې پړمبي ځل باندې دغه وکړلو چې هغه فروټ وکړو نو وړو به شکول او داسې وړ وړ بلوره به ته جوړول غرزول به یو کال داسې وکړو په دویمه کال بلی ویني مې هغه کې کینوانو ته ورسولو چې تقریبا داسې زیړ شو نو خلکو وخوړو د دې مطلب دا چې وړو ته دا اندازه وشوه چې دا کینوان زموږ دي ادا به مونږه زیړولو ته پرېږدو یو ورځ داسې چلو چې ما دغه کرلې وې سوابیرې مې کرلې وې چې زه داسې پتیر شوم یو سوابیره مې ته وخوړه ما وې د خوراک دي انشاءالله په دویمه ورځ باندې یو سوابیره پکې نه وه ټول وړو خوړلې وې خو ما دا ونه وې چې یاره کنه دا ولې وړو خوړې بس ښې وکړو خبره دا ده چې په سوابیرو کرلو باندې او په فروټو په ونو باندې کرلو باندې زما څه لګي دوه درې منټه مې پوه لګي او هغې ته چې یو څو ورځې زه اوبه واچوم بس خدای پاک لوي کړي بس خلک یې بیا خوري زما د خبرې مطلب دا دی چې په مقبرو کې په لارو باندې په کوڅو کې او په نهرونو په غاړه د موټروې په غاړه د سړکونو په غاړه باندې دا ونې کرلې کېدای شي او د دې په دې سوچ کرلې کېدای شي چې دا به ماشومان راځي دا به چرن پرن راځي او دا به هغې خوري د دې لپاره نه چې یاره ګنې دا زما په نوم وشي او د دې نه به که خیرې زه کور ته فروټ وړم نو د دې لپاره مونږ وایو چې یاره دغه وکړي بل اوس زما پروګرام دا دی چې زه وایم چې یاره میډیسینل پلانټس چې دی هغه کرل غواړي تاسو ته زه ښیمه نن چې مونږ په دې خپل لوغون ته ځای کې د مورینګا پلانټس کرلې دي دا د مورینګا پلانټس دي دا فلحال د یو کال دي دا مونږ په 14 اگست باندې کرلې او اوس دونه شوي دي تاسو به ووینئ مورینګا چې دی دا یو ډیر زبردست کولی پلانټ دی خدای پاک مونږ له راکړی دی دا د ماشومانو د خوراک د کمی په دغه کې ډیر په کار راځي دې کې کلشیم دی دې کې فیرسي او د ټولو نه زیات دا دی چې دې کې پروټین دی نو که دا کم ماشومان چې مال نه رشدي نری پری دی چې خلک وایي چې سورې دی پې دا هغې سټارویشن د هغې دپاره بهترین شی دی او زه تاسو ته یو خبره وکړم مونږ د مورینګا د مورینګا په نوم باندې یو پی دی چې ډیر زیات ګران دی په بازار کې او عجیبه خبره دا ده چې دا د مورینګا دا پی نه دی دا د مورینګا د پلان دغه دی دا هغې مورینګا پلان نه جوړ شوی دی دا غی لیوز دی دا غی پته دی هغه شنی خو هغه غی رنگ ولا کټکړه دی سپین کړی دی نو د مورینګا چې دی سیډ زم په کار راځي د مورینګا جړ هم په کار راځي او د مورینګا لیوز هم په کار راځي د مورینګا لیوز چې دی د ماشومانو لپاره خوراک دی د مال نیوریشن لپاره خوراک دی او د ډایبټیز لپاره ښه مزیدار علاج دی ډایبټیز شوګر چې ورته وایي او د دې پلانټ د انډیا نه راځي او ډیر زیات ګران چې کم دی کنه د دې یو ورکوټ غونته ډبې په زرګونو روپیا باندې ملاویږي مونږ دلته کې کرلې دي چې چاله پکاري هغې دې زموږ نه اخلي مفتو بل مونږ یو بل پلان کرلی دی زه به تاسو ته وسوخیم دې ته پالسه وایي پالسه یو داسې پلانټ دی چې دا ډیر زیات قیمتي پلانټ دی دا ډیر په اسانه باندې کیږي زموږ په علاقه کې ډیر زیات کیږي ما د خپل کور خوا کې کرلې دي دا هغه بچی دي پالسه چې دی د وټامن ای نه ډک دی وټامن ای هغه شی دی چې هغه انټي اکسیډنټ دی په بدن کې چې کم کمزوری راځي کنه
د عمر سره د هغه مخنیوي کوي او د اډوکو د درد لپاره مجربه نسخه ده د اډوکو او د جوړونو د درد لپاره 15 یا شپږ دانی د ورځې خوراک دا د جوړونو د درد لپاره ډیره فایده کوي او دغه سه 15 شپږ دانی د ورځې په خوراک باندې سړی کې طاقت راځي ډیر خوراک نه لخوا دا پارسه چې ډیر پاسانه باندې کیږي چې سیډیو کوي په نهو میاشتو کې دا به پارسی کوي او دا تقریبا 15 شپږ میاشتې بیا پارسی کوي لکه رورو پارسی کوي دا داسې وړې وړې دانی اودی غونته یې نو وایلټ کلر کی نو وایلټ کلر کی چی نو دا خلک خوري او 15 یا شپږ دانی ډیر زیات په کار راځي دا مونږه کرلی دلته او ډیر په اسانه باندې لویږي دا سی نورم بلاشی میډیسینل پلانټس دي کوم چې په وخت په وخت باندې ان شاء الله مونږه کوشش کوو چې خپل ملګرو ته دوستانو ته ورکو چې هغه غاغي وکړي نن خبره صرف په دی وا چې رسول سلام فرمای چې ونه وکړي دا صدقه جاریه ده زما دغه دارې چې ونه وکړي دا صدقه جاریه ده او کوونه نشه کړلې نو کم اس کم د ونو سیډز پزماکه کې کېده او چې سیډ پزماکه کې کېده مخزه پاک به وکي او چې خدای پاک وکي ستاره صدقه جاریه پروګرام روان شي او دا به یو صدقه جاریه ها.